هر طرف ته به مزې وي چې پیسې وي ښې رنګینې ورځې شپې وي چې پیسې وي هره لار کې به پرتې وي چې پیسې وي په پیسو پسې پیسې وي چې پیسې وي او دواړه سترګې به مې سرې وي له غروره او زمونږ سر کې به نشې وي چې پیسې وي هر سړی به تابعدار راته ولاړو څه بې شمېره رابطې وي چې پیسې وي او ما نه ډېره شولې لرې چې غریب شوم ما ته ډېره رانږدې وي چې پیسې وي او ضمیر ړوند په جنون کې مې مستي وه خپل ایمان سره دوکې وي چې پیسې وي او ملغلرې مې خبرې وي هر چاته او چټیات مې فلسفې وي چې پیسې وي اوس وزیره د شړۍ جامې مې نشته او د سرو زرو مې جامې وي چې پیسې وي او چا ترېنه مزدوره جوړه کړې ده او چا ترې سمه هوره جوړه کړې ده څومره دې ساده حسن ورکړی دی او څومره دې مغروره جوړه کړې ده پیغله جنۍ ناسته د سپین ږیرې ته او وخت ترېنه مجبوره جوړه کړې ده شونډې وچې وچې سترګې مړاوې شان او ځان نه دې رنځوره جوړه کړې ده خوري پردي حقونه بې حسابه ټول شیخ ورنه کجوره جوړه کړې ده تا چې هغه مات بنګړي را کړي وو او ځان ته مې تیتوره جوړه کړې ده موږ نشه د یار له خولو جوړه کړه او خلکو له انګوره جوړه کړې ده خود به وسنداره وي وزیره چې خدای له خپله نوره جوړه کړې ده د تمام عمر مجبور به ترېنه جوړ کړي او ورته مخانده رنځور به ترېنه جوړ کړي په بچي دې که هر څومره تعلیم وکړي خو عربو کې مزدور به ترېنه جوړ کړي په بچي دې که هر څومره تعلیم وکړي خو عربو کې مزدور به ترېنه جوړ کړي او د جانان جانان نارې ورپسې مه کړه او ځان به خوار کړي او مغرور به ترېنه جوړ کړي چې غزل یې په تورو سترګو لیکي په هر ځای کې مشهور به ترېنه جوړ کړي اور د سترګو مې د زړه په لور راولي او ځکه خیر وي نو تنور به ترېنه جوړ کړي او عاشقۍ کې لیونتوب که څومره وکړي د ساقي د جام سرور به ترېنه جوړ کړي او چې د زوی په پیدایش دې ډزې وکړې ستا څه خیال دی چې باتور به ترېنه جوړ کړي چې د زوی په پیدایش دې ډزې وکړې ستا څه خیال دی چې باتور به ترېنه جوړ کړي او وزیر پرېږده په خپل حال خپلې دنیا کې ډېرې مه چېړې ناسور به ترېنه جوړ کړي وایي هوښیار دی چې د خپل ځان نه جانان جوړول غواړي زما نه لیونی د ټول جهان جوړول غواړي دا خلک به زمونږ غلامان شي ته به ګورې دا خلک چې زمونږ نه غلامان جوړول غواړي او پرونې بې دردۍ سره تار تار ریښې ریښې کړو او نن جاړي او تڼۍ مې د ګریوان جوړول غواړي او موږ دلته انسانانو نه جوړ کړی ځناور دی هغوی له ځناورو نه انسان جوړول غواړي رندان په میخانه کې له ساقي نه مرور دي او شیخان ترېنه جومات کې امامان جوړول غواړي او بیخي د هغو خلکو په قدم باندې روان دي او زمونږ بچي د ځان نه یهودیان جوړول غواړي او دا ښکلي چې په ناز او په مکیز مکیز راګوري او ضرور رانه د زړونو مریضان جوړول غواړي او دا ژوند مې داسې نه پرېږدي پوهېږم وزیره په زړه کې به مې څه ناڅه ارمان جوړول غواړي وایي چې خوار وزار وي نو زما غوندې وي څوک چې وزګار وي نو زما غوندې وي د مستو مست چې وي نو ستا په شان وي خو چې بیمار وي نو زما غوندې وي نه تماشې او نه نشې کومه چې پرهیزګار وي نو زما غوندې وي له هره غمه به بېغمه ګرځي او د چا چې پلار وي نو زما غوندې وي چې وي نو سپین ملا وي او چې لږ بېلار وي نو زما غوندې وي د بدلون سوچ په ځان کې نه راولم او چې زوړ اخبار وي نو زما غوندې وي نو عاشقي خو هر سړي کړې ده چې زړه یې غار وي نو زما غوندې وي چې لیونی وي د وزیر په شان وي خو چې هوښیار وي نو زما غوندې وي او زمونږ زړونه به په ډار کې نه وي زمونږ زړونه به په ډار کې نه وي که چېرته سره دي په رخسار کې نه وي ویلې مړه به شم د بل به نه شم دومره د روح خو په اخبار کې نه وي ویلې مړه به شم د بل به نه شم او دومره د روح خو په اخبار کې نه وي چې د هغې په غاړه ښکلې ښکاري هغه جوړه په ټول بازار کې نه وي دا چې له هرې خوا په کاڼو لګي چېرته د مور او پلار ازار کې نه وي دا چې له هره خوا په کاڼو لګي او چېرته د مور او پلار ازار کې نه وي چې د جانان کوڅې نه ما وشړي غیرت به دومره د چا پلار کې نه وي د عاشقۍ دعوې دې نه کوي بیا د چا چې سر وي او په دار کې نه وي د عاشقۍ دعوې دې نه کوي بیا او د چا چې سر وي او په دار کې نه وي څومره چې ستا د اننګو په سر ده او دومره خوله خو ننګرهار کې نه وي څومره چې ستا د اننګو په سر ده دومره خوله خو ننګرهار کې نه وي او وزیره څوک چې د بل سپکه وایي یا سر یې دومره په ګفتار کې نه وي ازک صاحب دا یو غزل ستاسو دپاره ده ښه وایي لږ چې لږ زما هم په مرۍ کې سسلګۍ پاتې شي چې لږ زما هم په مرۍ کې سسلګۍ پاتې شي یو څو لحظې دې په کوڅه کې ستا ډولۍ پاتې شي یو چا لیکلي وو چې 2 لکه مولیان دې مړه شي یو چا لیکلي وو چې 2 لکه مولیان دې مړه شي خو بس یوه دانه ګلپاڼه دې ژوندۍ پاتې شي دا حقیقت کې چا لیکلي وو ما ته بیا شعر جوړ کړی و او که درته وشوله زمونږ د خلوص اندازه که درته وشوله زمونږ د خلوص اندازه او د چړې خوله به دې زمونږ په مرۍ پاتې شي ساقي دې لاړ شي
یار دې لاړ شي هر یو رنګ دې لاړ شي خو زما لاس کې دې د مۍ یو پیالۍ پاتې شي مونږ د ځان سره سره د نورو غم هم کوو او سپو ته یې واچوو زموږ نه چې ډوډۍ پاتې شي ستا لوپټه باندې به دومره پښتو وکړم چې درته حیرانه به دا ټوله دنیاګۍ پاتې شي د پردیسۍ پته به هله تا ته ولګېږي د پردیسۍ پته به هله تا ته ولګېږي خو چې په کور کې دې د غېږې په چنګۍ پاتې شي او ستا نښې مخې ستا بنګړي منګړي هر څه دې ورک شي د وزیر سر دې بس د خوب ګولۍ پاتې شي چا اخیستې په کعبه کې تصویران چا اخیستې په کعبه کې تصویران چا ویستلي مایکده کې تصویران د بې خوندو دروغجنو خدایانو لګېدلي بتخانه کې تصویران ستا د بندې خولې خبرې پکې لیکم یخې ستا مې کتابچه کې تصویران خود به ما باندې شکي وي ستاسو کلی دا چې اخلم ستا کوڅه کې تصویران نن مې واخیستو د ګڼو خلکو منځ کې مدارینه په میله کې تصویران سمو رنګ تور دی او سمو لمن تور او موږ نه ماخله په شپه کې تصویران ما ته وایي د کفارو ملک ته مه د خپل اخلي امریکا کې تصویران ما ته وایي د کفارو ملک ته مه د خپل اخلي امریکا کې تصویران او په نظر کې زما وزیر نه واخله ښکلي نه راځي کیمره کې تصویران درد مې د سلګۍ جامې اغوستې دي او ما د بېوسۍ جامې اغوستې دي خلکو په اختر کې نوې وکړلې مونږ پخوانۍ جامې اغوستې دي بیا پکې خطر زړونو ته پیښه شوه او بیا یې کابلۍ جامې اغوستې دي نیمه پکې پټه نیمه لوسه وي او داسې یو جنۍ جامې اغوستې دي او مونږ د پښتو دعوې ابس کوو مونږ پنجابۍ جامې اغوستې دي نرخ په بازار کې په زرګونو دی او چا چې د روپۍ جامې اغوستې دي نرخ په بازار کې په زرګونو وي او چا چې د روپۍ جامې اغوستې دي او ته مې په ورېښمو کې راپټه کړې او مونږ د شړۍ جامې اغوستې دي ته مې د همزورو سله سیاله کړې او ما وزیر پردۍ جامې اغوستې دي تا سره مینه نه وه ما سره نفرت نه و په تا کې ډېرو خو په ما کې سیاست نه و چې کم یو څیز به دکانونو کې هر چا خرڅوو د هغه څیز به په بازار کې څه قیمت نه و تندې اخیستی وم د خلکو نه مې مرسته غوښته زهر هر چا سره و لاس کې خو شربت نه و چې یو سړی کله د ښځې شو نو ویې ویل چې یو سړی کله د ښځې شو نو ویې ویل د مور د خپو لاندې مې وکتو جنت نه و ډېر ښه چې یو سړی کله د ښځې شو نو ویې ویل د مور د خپو لاندې مې وکتو جنت نه و او دا خو د یار سترګو ته ګورو چې خاموشه ناست یو کنې رقیبه مونږ کې دومره شرافت نه و یو قتلېدو په ډک بازار کې نور ولاړو ورته د غیرت وخت خو په هیڅ چا کې غیرت نه و خلکو چې ما پورې خندل نو ما په زړه کې ویل ما به دا ورځ لیدلې نه وه که غربت نه و خلکو چې ما پورې خندل نو ما په زړه کې ویل ما به دا ورځ لیدلې نه وه که غربت نه و سیلۍ تې وخوړې او سور پیزوان تې وخوړلې وزیره ستا به یې لبانو کې قسمت نه و جنت ته تلل خو څه د نیت څه د عمل کار دی شیخه ستا خپل کار دی او شیخه زما خپل کار دی زما له کور نه یې لالونه ملغلرې وړي اوس چې په سوی خرڅوي هغه د غل کار دی زما د کور نه یې لالونه ملغلرې وړي اوس چې په سوی خرڅوي هغه د غل کار دی په حقیقت کې خو هغې نه هم څه واخیستی خیال کې مې ستا په تصویر کړی مکمل کار دی له نه له خبرې تښتو نه له خپلې ژبې تښتو موږ پښتانه یو زموږ ډېر اټل کار دی او نه ته انتشار خوروي زه د امن رنګ خوروم زما بدل کار دی اغیاره ستا بدل کار دی دا په دنیا کې کاروبار دا د دنیا کاروبار ټول د دوکې کار دی سړیه ټول د چل کار دی دوه درې خبرې نن ما سره خندا کې وکړې او وزیره ځکه رانه شوی په غزل کار دی بس راټولوي ښه وزیره بس موبایل کې ده د یادو نه یو غزل ووایه بس دی ده یاد شته که نه بس خامخا وایه یاره ووایه ته وایي ستنه نه لرمه تارم نه لرمه او د شلېدلې ګریوان یارم نه لرمه مطلبي یاران د سپي له مرګه ډېر دي لنډه دا چې یو غمخوارم نه لرمه په خپل کار کې هم څوک نه پرېږدمه یاره خو د چا په کار کې کارم نه لرمه د ساقي له جام به پرېوتم زاهده بې نشې یم نسوارم نه لرمه او ما ویل ځان ته روزګار ګورم او اوزګار یم ورور مې ویل زه څوکیدارم نه لرمه اوس باید چې خودکشي وکړم مړ شم اوس مجبور یم بله لارم نه لرمه او د جانان باڼه پې سم راولیدلي او بیا هم ښه یم زړه کې غارم نه لرمه او زه وزیر مهربان څنګه بیا آزاد یم چې په خپل ملک اختیارم نه لرمه